سبحان الله لا حول ولا قوة إلا بالله. دي خلقو زماد رب عبادة معاف نكو، دي خلقو قرآن معاف نكو، دي خلقو نبي معاف نكو. فما انسبسي وسمس غري شروع شوي فتوى وري فتوى زمان دا فتوى دا قرآن كريم فتوى دا زماد رب فتوى دا منافقان اغي پا نبي صلى الله عليه وسلم او پا صحابه اکرام پسی مسخره کوله قرآن پایتونو پسی مسخره کوله سو قرآن کریم که اللہ رب العالمین دا اغي حالا ذکر کرده چکل بدیت چاوی چه تاسو دا مسخره تا خبری وره کوئی دیو سویل انما کننا نخوض و نلعب من خواستی گپ لگاو مشغولتیام کوله اللہ سوئی وطا قل اب اللہ و آیاته و رسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد ايمانكم وتوهوا نبي خلقتا ايا پلا پسی دا پا اتر پسی دا پر رسول پسی تاس مسخری کوي بانی مکوي قد كفرتم بعد ايمانكم تاس کفر کله پس ایمان پلا لہذا کم سره چی پشاعر د دین پسی مسخری کوي قران پسی مسخری کوي حدیث پسی مسخری کوي مانز پسی مسخری کوي دې سړی د خپل ایمان لاس انځلې دې کېدی شي د کافر شوی په دې باندې.